گورا کمالا دات چس کے خنہ کے حامر صاحب دانے سد بنکا کسنو قانون راغلی نو اگر ات ہویا کنا ز وقت نہ لرم وقت جو وقت نہ لرے تو تبے پل روان ہے ہا طوفان تو ورگڑے سد وتو لارے نشتا تحقل نہ کار واخلا طوفان زان سر ہر سے تباہ کولے شی یا بہن داوان سائی نظم نو سشتا کپاس ودرے گا کمالا دنگ سانت پل آرہ سمشا جون دا اللہ لوئے سان دے دا دیر سخا خون واخلا تارقا بجون نتخون واخلا نن در زادا خاران پریدم بماشی والی کدما تب تک میں در سر پیخے ہوئے کاش کتن زما دو والی کوٹ والی مر گرے ہوئے نن بدے دی وطن تم یو خدمتگار ہوئے وعليكم السلام ترى ذنبي وانت كيف زمان نور سر كاكا جانا زمان نور مدا واقعي چه خايستان هم دي دينا نورستا زمان نور شوي خور جانا سب بكورن اي خو تيرا غريب بكورن اي را چه رول را تووي ده غريبه او ده خانه خبر ختم شو دروري کمال چرتا ہے کلب پا گان کلب بواه اختیم گورو با زماد آئی اکینو بڑی علاقه که بل کاری کرم دادا باد استاد اپلار زینه دی کار کوا بل کار حکم افشار Thank you.
بل گزارو نه کوي زده په حاضر او خلق قدر زمانو شکر دی وړم چې تاته د دوستۍ لاس درکړم او ستانم زمانم دی کمال کمال خانه د قانون ټول کتابونه ستا د نیولو چغې وهي ته اوس ډېر محفوظ ځای ته راغلې او زما ټول کاروبار ستا دی او د هیچا خبره مه برداشت کوه صبر خانه یو سړی چې د خپل مور او پلار په قصه کې نه نو هغه د بل چا څه پروا لري کمال خانه ستا خبره بالکل صحیح ده ته کینه دمه وکړه زه بېرته راځم الکه منشی دا چیرته شیرو لالا خبر شم چې کمال د علاقه پرې خیدا زکه نخکاری شیرو لالا او بل خبره کوه سړی په زړه کې سودا مو پیدا کوه خبره خدا دا شیرو لالا چې د کمال د خور کوزنه وشوه کمال ته هو زه خو ته خدای شکر دی زما دوست نن ما سره په ډغره میلاو شو واقعي زستا ښه دوست یم تا ته د دوستۍ په دغه نه زه خو د ژوند د ملګري په نظر درته ګورم او یو ته یې زما تپوس هم نه کوې او که تپوس ترې کولو نو تا سره خو زما د ټلیفون نمبر هم شته ته څه پوهېږې چې زه د ژوند په کشمکش کې څومره بند پاتې یم ستا په ژوند کې څه مصیبتونه دي ما ته ووایه بس بس اوس ختمې شوې ولې راته نېغ ګورې د قدرت قدرتونو ته ګورم ته څنګه ښکلې پیدا کړې ته رښتیا وې ته وګوره زما سترګو کې څوک ښکاري دغه اعلان دی زما دغه اعلان دی زما چې دا جانان دی زما کاروینا دا زما
کروے نا دا زما کروے نا دا زما چیتا لے لا دا زما دغا اعلان دے زما دغا اعلان دے زما دغا اعلان دے زما چیتا جانا دے زما چیتا جانا دے زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما کروے نا دا زما چیتا لے لا دا زما چیتا لے لا دا زما شمستا پتہ مت نپر گمستا محبت مرد شمستا پتہ مت نپر گمستا محبت دتا منا دا زما دتا منا دا زما دتا منا دا زما چدا لے لا دا زما چدا لے لا دا زما درختیا دا زما وا درختیا دا زما وا درختیا دا زما چدا لیلا دا زما چدا لیلا دا زما دغا اعلان دی زما دغا اعلان دی زما دغا اعلان دی زما چدا جانا Thank you.
سره ستاسو څه دښمنی ده؟ وایا موږ دې سره هیڅ دښمنی نه لرو، موږ هر څه د شیرو په اشاره کوو. دوی د انسان په جامه کې یو شیطان دی. اورا لا شاه خپل شیرو ته دی وایا چې سړی په شیر نامه باندې د شیر تیږي که ځان ته شیر وای نو ما نه مخې له راشه په زنانو باندې پوستلو کمزوري خلک لا تدی.
آرام خو ستا په خدمت کې دی، او چې کله ستا خدمت کوم زما زړه ته سکون ملاویږي. خفګان د دې خبرې نه دی چې ته بې هوش یې، بلکې خوشحاله په دې یم چې ته ما سره یې. ستا ټول عمر د خلکو خدمت کې تیر شو، ځکه چې ته یو ډاکټر یې. د خلکو په خدمت کې سکون او مزه ده، ته په دې هم ښه پوهېږي. ولې چې ستا کار هم د خلکو خدمت دی. مقصد مې یو دی، خو دې پچې زادزاده درزم. انسان ایمانی وظیفه ده، او د بل عزت ته په بدو سترګو کتل د شیطان پیروي ده. ستا څه خیال دی د شیرو چې کوم ګل خوښ شي په هر قیمت یې لاسته راوړي؟ ستا دا ګل به ډېر زر زما د لاسه ورک شي. هغه ګل زما غوندې مالیار لري، او نن به تا زه داسې ځای ته لېږم چېرته به چې ماران او لړمان ستا مقدر وي. که ته غواړې چې د شیرو فکر ته ځان ورسې، ته باید 50 کاله د شیرو شاګردي وکړې. ته خو زما مرګ غواړې، زما د مرګ نه مخکې د خپل سر خیر غواړه. خیر، نن ما کفن په سر تړلی او د غزا اراده مې کړې ده. ته دا انسانان په شیطاني لاره باندې بوځې، خو زه ستا په مرګ ځان غازي کوم. کار د پاره مې راغوښته. نن سبا خو ډېر کش کې شیرو لالا ستا دعاګانې دي اورېدلې مې دي چې لاس د کمال کور ته ورسېده. د کمال د کور ډیوه به نن زما په کور کې بلېده، خو افسوس. شیرو لالا د مطلب خبره کوه، ما ته خو ستا عادت معلوم دی. کار به زه درته وښیم، ښکاري تا سره. شیرو دا راته ووایه چې ښکار په کوم ځای کې دی. سخت دی او که اسانه؟ کار دې پمدې شاوخوا کې دی. سختې او آسانې څه پوښتنه کوي؟ ښکاري در سره دی. شیرو ته هېڅ تشویش مه کوه، هغه داسې ښکاري دی چې یو ښکار هم ترې نه خطا. راځه کینه، ته دلته کینه، زه پلار ته آواز کوم. صحیح ده؟ کمال صاحب ته کینه، پلار می راضی. خسید خطرات صاحب صاحب موه. ولی ولی چې صاحب نیم کمال، زش پاورس تا خوبونه وینم. ولی دورزم خوبونه ګوري نو زه سو کوم. کمال صاحب ما ته معلومه ده شمیرا تختا تعریف کړی دی.
ما کې تعریف چی شه ده شما په خپل یو تعریف ته بچیا خبر ډیر اثر یم دما دا یو لور ده نو ریسک نشته اندې ته کلمه ته قبول ده استاد دمی خپل مور ته راوړل منشی زور سکار زما شاگردی وکی صبر عقل چې زما عقل ته رسیږي خاور ډیری به پرې جوړوي هغه څنګه شیرو لاله کمال مې چې هلته پریښی غواړم چې د صبر ریښې پې له منځه یوسم بعد د کمال خبره شوه هغه به پولیسو له منځه یوسم زر دې د سیاست اشم شیرو لاله السلام علیکم وعلیکم السلام زنور خپل وظیفه ته ځم دا ما ته وایي چې دوايي وخورم کنه نه نه ودرېږه زه ستا طبیعت ټیک کوم که دوايي ضرورت و درته به ولیکم که نه یې نو طبیعت لې شي او زه تا له جوس راوړم جوس ته ضرورت نشته الو طارق خبرې کوم ښه صحیح ده درغه خیر خو دی په دې وظیفه کې بس خیر دی زه لاړم خدای په امان کماله ځان له سم به زر ګل جوړ کړی دی هېڅ لیدل کېږي نه وایه څه خبره ده صبور خانه کمال خانه یو ښکار دی ښکار وایه چې ښکار کمال خان اخکار نک دے دے بیگا مشا بیگا بزور سر گورم دا جن مرحلیم ساجی با مرحلیم انسان کل بیو بانیم کل با بل بانیم دا دخل شکر دیم Thank you.
غلو په خانوان کې د ښځه کار ته به دا خپله ښځه پرېږدي طلاق به ورکړې. ولې پلاره غل دې ورور وي او سزا دې خور له ورکړه. زه درته عذر کوم پلاره چې په ما باندې زما د زه دنیا مروانوه. تا په یو بېګنو تور سرې ښځه ځه ستا د زمزم ګربو په شان پاک او سپېڅلې ښځه ځه شم طلاق ووې. که دا د زمزم اوبو غوندې پاکه ده خو د دې ورور د شرابو په ډنډ کې لاندې یو څاڅکي شراب د زمزم اوبو کې وغورځېږي ټول اوبه ګنده کېږي. اوس به ما زما ښځه ده پلاره او زما غیرت او زما پښتو تا نه مني چې څه دې د یو ورور ګناهونه تویرو دپاره د یو خور په سپینه لمن باندې د طلاق تور داغ لګو او د هغې ارمانونو ته دې لکه د یو ګران مور لګو. بیا خو دا خپل پلار د ناحق تورو تیارو ته رسولی شي؟ نه پلاره نه داسې کوې که د ما مردم نه منه د ما له خوانه اخلي. ټیک شو پلاره ټیک شو زه به د یو فرض پوره کولو دپاره بل فرض ته خپل لاندې کړم. زه به ستا دپاره دا خپل زړه وسېرو او بېسېرو. نورې خبرې پرېږده
نن خپل دښمنی به ستا د شادیانی واپس بختور راغلی ما خا خیو دم خبری دم ما تو بدم ولی چه بخوری و کرد
نه شکل ده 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 نه شکل ده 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 شکل ده یوزه گونه بوزا یوزه گونه بوزا بوزا موری یوزه بوزا موری یوزه موری ज्वंद्रा का सुर और शोर
خپل تبا هاغ یاران سشولو چاچ کم مختر پدا هاغ یاران سشولو چاچ کم مختر پدا یم بد ملولا چی دا حال شولو زمان پل میں هم پردے بولی نمی کری پروان تاسو پوهیږئ چې فیل ورته څه ویلې؟ نه، په دې خو موږ نه پوهیږو، ته یې راته ووایه. نو فیل ورته وویل چې نه دی په تک خبر یم او نه دی په راتګ، نو مونږ هم نه د کمال په تک خبر یو او نه په راتګ. صبوره، مراد خو مې ختم کړ چې کمال درنه بچ نه شي. راځه هلکانو، بیداره اوسئ چې په هوا کې درنه مرغم پر ونه وهي. قربان دې سیاست نه شم، لکه چې حالات ډېر خراب دي. خپله خو شپې وستې، زه ورته پرېښودم.
شو
مورې په دې اخره کې خپل قدمونو کې ما ته ځای راکړه ځکه چې د مور او پلار د خپو لاندې جنت دي تا جنت خو دې اخره کې ما نه مه اخله مورې ما Yeah.
لري چې د څومره غریبانانو اذان د دې زړه نه وځي اخیر دا ولې دماغ اخکارم او او سچو دا جانو کڑی دوالا چپ شا برنگ دا سمارو اپا شا برنگ دا Mm-hmm.